د افغانستان کرکټ 19 کلنې لوبډلې د پاکستان 19 کلنې لوبډلې ته په لوی توپیر ماتې ورکړله. دا 19 کلنو په کرکټ آسیایي جام سیالیو کې افغانستان پاکستان ته په شپږ دېرش منډو ماتې ورکړله. افغان لوبډلې په چوه ګټله او خپله یې منډو ته ملا وتړله. دوی پاکستان ته د 130 منډو هدف وټاکو، خو د پاکستان ټوله لوبډلې په شل اورونو کې په 80 منډو وسوځوله. دا افغان لوبډلې صدیق الله اتل 9 او رحمان الله زدران 8 تر ټولو ډېرې منډې جوړې کړلې. د افغانستان له لوري شفیق الله غفاري تر ټولو د لږ 15 منډو په بدل کې درې وکټې واخیستلې، او ملګرو یې فضل حق، عبدالله تڼیوال، نور احمد لکڼوال دوه دوه وکټې، او جمشید میرعلي خیل بیا یوه وکټه ترلاسه کړله. د پاکستان له لوري منیر او عامر علي درې درې، عباس افریدي دوه، او نسیم شاه یوه وکټه ترلاسه کړله. شفیق الله غفاري د دغه لوبې غورې لوبغاړی وبللی شو. د پاکستان له لوري تر ټولو ډېرې 19 منډې عرفان خان ترلاسه کړي، چې په نور احمد لکڼوال بولډ اوټ کړو، پرهان زاخیل، فضل حق، فاروقی، شفیق الله غفاري، محمد اسحاق محمدي، عبدالله تڼیوال، جمشید میرعلي خیل، آصف موسازی، نور احمد لکڼوال، صدیق الله اتل، رحمان الله زدران او ننګیالی خروټې په دې سیالیو کې د افغان لوبډلې غړي دي. عبدالله بنگالزه، حیدر علی، روحل نظیری، فهد منیر، حارس خان، عرفان خان، قاسم اکرام، عباس افریدی، نسیم شاه، محمد وسیم او عامر علی نننۍ سیالۍ کې د پاکستان برخه درلوده. د افغانستان بله لوبه به د روانې سپتمبر میاشتې پر 9 نېټه له کویټ او ورپسې له هند سره وي.